سلامونه اونیکی هلی د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو د سپوږمۍ خبرونې قدرمنو لیدونکو په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله یاستئ ښکلې شپه به هم پیل کړې اوسي او ټول به د کورنۍ تر څنګ په راحت او پرامه ژوند تېروئ. د سپوږمۍ خپرونه ده او په دغه خپرونه کې به سره زه مریم محمدي همداراز همکار مې حشمت الله نورزی به څرکی ورسره به نور ټول کاري ټیم ستاسې په درنو چوپړ کې استو. په دې هیله چې خپرونه سره د پاتر شي به وګورئ. حشمت سلام شي. سلام علیکم. زه هم په خپل وار سلامونه وړاندې کوم. مریم جان څنګه یې؟ سات دې څنګه ده؟ والا خیم شکر ده، لږ نه جوړه لږ پروا نه کوي چې ډېر نه جوړه والا دا ناروغي خو ډېر است. نو خدای تعالی دې وکړي چې تا خو نو چې زمام جوړه کی او څوک نور ناروغان دي هغه ته دې هم الله تعالی شفا ورکړي ته خو خیر انشاء الله. او والا شکر ده. خو ته کوشش وکړه چې لږ غواړي لږ کم وخورم. غواړي خو زه اصلا نه خورم، خو لږ دغه یخ شیان خورم، ایسکریم. نه خو دغه یخ شیان خو هغه خو غواړي نه خوري، بیا یخ شیان خو دغه یخ شیان خو ډیر نقصان لري، بیا بل خصوص دغه وخت دغه موسم کې سونه بارانونه تیر اس سونه وای تغییرات را کړی او ته اوس هم ایسکریم خوري. تنن په خبرونه کې څه تیار کړی؟ دسته خو باندې چې مستونه نورم را خراب کړی. هم خو هم کړم مل منارو وخت دې چې تون څه خو باندې پکې ډېر مژ مې استفاده کوم. لکه مرچ لري تون دا او تا ته خانه ده، نن سمبوسا ده او دې ترڅنګ د شیدو چای ده یا شیر چای چې ورته وایو، ته بیا داسې یو کار وکړه چې سمبوسا مخره دا د شیدې چای وخره. ښه، ډېر ښه. دا څه رقم تیارې؟ سمبوسا دا د مای مای نه ګټه اخلو او نول کچالو څخه ګټه اخلو. کچالو هم په تاب کې دام نرم شوی ده ان شاء الله. کچالو او مای سره باید مکس کو، لکه پیاز پکې واچو او یو دانه رومیان، لکه مساله جات او وړه خو غره کم چې د سمبوسا وړه کې لکه غوړی باید پکې واچو او ځینې کسان په دا وړه کې بیا زیرانه هم ګټه اخلي. زیرانه کاوه شو چې هم زیرینه ګټه واخلو وړه کې کله چې وړه چمتو کوو او لک غواړي باید سمبوسو وړه کله چې چمتو کوو لک غواړي نه هم ګټه واخلي. ښه، څومره وخت نیسی دی تیارول؟ تیارول ژر کېږي. دا وړه چې چمتو کو هلته کېدو آماده او دا مای ته جوش ورکو چې نرم سي، کچالو ته جوش ورکو نرم سي، نور کار یې آسان ده. سمبوسه د کوو غواړي کې سره کوو. ډېر ښه. نو خدای دې وکړي چې پخلی دې په خیر تیار کړي ان شاء الله او ستړی هم پکې نشي. صحیح ده. او زه به لیدونکو ته میلمه ورپېژنم. صحیح ده. درنو لیدونکو تل په څیر نن هم په خبرونه کې میلمه لرو. میلمه مو چې دی دی د حق او عدالت ګوند پخوانی مشر او همداراز شاعر او لیکوال دی، ښاغلی حبیب الله عمرخیل جانبدار صاحب سره په خبرونه کې دی. بلنه ورکو چې راشي. جناب درس بیا هم ستړي مشه په خیر غلیسم خبرونه ته مننه خیر اوسې شاله اوسې شوم دی اوسې. سلام علیکم صاحب. سلام علیکم. امر خیل صاحب جوړ تازه جوړ خیر سي عافیت لري. شکر الله خان سيادت مو خده مننه خیر اوسې. تاسو ټول خبرونه جالب دي، تاسو توضیحات ډیر دي، توجه ور دي سر ور اوسې ژوند دی اوسې. امر خیل صاحب دلته خو چای هم تیار لرو، جوس هم ستا او د شیدې چای یا شیر چای هم لرو. وده دې شیدو چای ډیر خدای دغه به خدای و نه نه سر لوړ خوشی ته شکر ته ترخه دغه را وړاس مې سم به خبرې کیسې پهل کو سیدې جناب دار شکر زه اول به قصاص لژن څخه پهل کو چې جون مو څنګه تیریږي او مصرفاتو سره مسه حل دی. مننه مریم محمدي صاحب. اول تاسو نه دي سپوږمۍ خبرونه د ټولو کارکونکو او چلوونکو نه مننه، ځانګړي توګه تاسو نه مننه چې ماته بلنه راکړې ده. ژوند خو بس تاسو پیږی چې موږ ټول دی وجود غړی یو په افغانستان کې، نو هغه وای چې وزو به درد اورد روزګار دیگر روزوار نه مانت قرار. نو دا عمومي مشکلات خو ټول تحمل کوو او درد په ګډه زغمو، ولی بیا امیدواری هم سته، د خوشحالۍ خبرې هم سته. په څنګ دې کې شکر چې سوله راغله، امن راغی. ژوند زما لپاره په افغانستان کې په زړه پورې ده، ځکه چې زه خو تاسو ته معلومه وي کلونه کلونه په لندن کې اوسېدم، لیکن منظم به خپل هیواد ته راتلم. اوس په دغه شرایطو کې په ګران افغانستان کې ژوند کول، هڅې کول تر پخوانی اهمیت دوه برابره ده، ځکه چې زموږ ټولنه ضرورت لري. یو پلونه یو ذهني سکون باید رامنځته شي، دغه د فرار مخنیوی وسي، او ځینې وخت په غیر مهاجه توګه باندې بیرون تک د پاره ډېرې هڅې کیږي. په داسې حال کې
کوم عزت چې په داخل د هیواد کې ده، کومه سرلوړي چې دلته ده، کوم سکون په ذهني لحاظ چې په افغانستان کې ده، دا په بیګانه هیوادونو کې نه میاثرېږي. صحیح ده چې د خوراکي لحاظه یا د پوشاک له لحاظه باید یو څه سهولتونه متفاوت وي، ولې په سایکولوژیک او معنوي لحاظ باندې د وطن مینه نه پیدا کوي. ګران افغانستان کې اوسېدل دا خپل خوند لري. ډېر ښه جانبدار صاحب، راځئ د زده کړو په اړه هم راته ووایئ چې زده کړې مو په کوم ځای کې کړي دي، هېواد دننه مو کړي دي او تر کومې کچې مو کړي دي؟ مننه، دا خو ډېر جالب سوال ده. زما لومړنۍ زده کړې تر 12 صنفه د میدان په چارکي کې په ظاهر خان بابا په وخت کې ولې سوالته د میدان د جمعیت لیسه ورته لی د میدان لیسه باندې مشهوره، نو په هغه کې مې له لومړي صنفه تر 12 زده کړې کړي. او له یادونه به وسو چې تاسو باور وکړئ چې هغه وخت کې د هغې لیسې تدریس ډېر معیاري و. هلته موږ په اومو اتم صنفونو کې چې وو د لابراتوار نه برخورداره وو، مایکروسکوپ موجود و. او هغه خاطر از مایس نه هېرېږي چې موږ د لومړي ځل دپاره اوبه د مایکروسکوپ له طریقې نه ولیدلې، د لختي نه مو اوبه راوړې او هغه پسې ډېرې رڼې کارېدې، خو کله هم چې د مایکروسکوپ نه لیدلې چې هلته ډېر شیان پکې و. نو ډېره ښه لیسه وه او درس هم معیاري و، ستاندارد و. 12 پورې مې هلته درس بیا دغه نه وروسته پوهنتون ته امتحان ورکړ، بیا انسټیټیوټ ادارې صنعت یې ورته ویلې، هغه ته کامیاب شو. بیا نو په افغانستان کې کړکیچونه رامنځته شو، د هغه کړکیچو په وجه زه جیل ته لاړم، بندي شوم یو څه موده، د منتقد ومه د همغه وخت د حکومت. البته بیا مې هغه زده کړې هلته نیمګړې پاتې شوې، بیا د حقوقو پوهنځي ته مې هڅه وکوله او بیا په افغانستان کې مې حقوق او علوم سیاسي لوستې دي. دغه نه وروسته بیا یو چانس مساعد څه په خارجه وزارت کې مې یو کال د ډیپلوماسۍ کورس ویلی دی چې هغه ما سره ډېره مرسته وکوله، د ما سترګې پرانیستلې، ځکه په ډېرو هغه کلتوري مسایلو باندې چې موږ واقف نه وو، نو د هغه کورس د طریق نه په هغه باندې مو آګاهي حاصله کړه. بیا دغه نه وروسته یو امکان پیدا شو چې زه لاړ شم شرقي المان ته. هغه وخت کې دا کتاب یا ویش موجود و د دوه المانونو په منځ کې، شرقي او غربي، او خوشبختانه چې هغه یو سو سره ارمان پوره شو، دا ډېر یو ښه پیشرفت. نو هلته بیا یو تقریبا یو کال درسي پروګرام چې هغه د سوشل ساينس یعنی اجتماعي علومو په اړه باندې و، همدا ډول په ماسکو کې مې دغسې یو تدریسي کال درس ویلی ده. او په دې ترتیب سره بیا چې شرایط لږ ذره نور وخیم شو، پسې تغییرات راغلل، بیا په افغانستان کې داخلي جګړې شوې، د هغو له کبله نو دې ته مجبور شو چې هیواد د فامیل سره پرېږدو، او بالاخره هم سرنوشت لندن ته ورسېد. نو په لندن کې مې بیا هم سوشل ساینس تعقیب کړ، هلته مې هم لیسانس واخیستې. تقریبا که درته ووایم چې 22 کاله ما په صنف کې تیر کړي دي، نو دا به مبالغه نه وي. دا زما د زده کړو جانبدار صاحب ډېر زیات جالبه خبرې مو کړلې. بالکل، د مسافرۍ کیسې مو راته وکړئ چې مسافر شو، ځکه چې له هېواد څخه مو لرې ژوند کړی. څومره وخت کېږي چې له هېواد څخه مو لرې ژوند وکړ، هلته مسافرین تېره کړه، ځکه مسافرین ډېرې جالبې کیسې لري، جالب دوران یې، له هېواد څخه خلک لرې، زړه تنګوني، کورنۍ مو هم هلته درسره ده او که نه؟ ښه، مخکې له غنه یو چې مې حافظې ته راغلی چې یو تصحیح سمونه په کار ده. زه د ملي دریځ ګوند مشر پاتې سوی یم، ولې د حق و عدالت په ګوند کې د مشرتابه یا د رهبرۍ غړی وم، بیا هم سره بیل شو، اوس هغه فعالیت وجود نه لري، خو د ملي دریځ ژوڼه کې لاسته. نو راځو دې ته چې د مسافرۍ ژوند او دا خاطرې، دا ډېرې ترخې کیسې دي مریم جانې. افغانستان کې د خدای پاک بشپړ هر اړخیز او خصوصا اقتصادي غوړېدنه او سکون راولي، چې ټول هیوادوال بیرته په خپل کلو، په خپلو بانډو، په خپل ټاټوبو، خارو او ګذرونو کې ځای په ځای شي. ولې هغه یو متل ده، وایي صدا ډول از دور خوش است. نو دا چې دلته کله کله دا د اروپا ډېرې خوږې قیسې کېږي یا د امریکا او د دې زه د عیني شاهد په توګه، اول خو دا د تګ مشکلات، او بل هلته چې ومرسېږي نو هلته احساسي سړی یو ډول احساس د حقارت کوي، سړی یو ډول احساس د مجبوریت کوي، سړی یو ډول احساس د ګدایګرۍ کوي، سړی ځکه چې خپل ټاټوبه یې د پرېښي، یو څه زه د بل دروازې ته ولاړې، خو دا ډېره سخته تمامېږي.
تقریبا په 1991 کال کې زما دا سفر شروع سو او بالاخره هلته چې لندن ته ورسېدم نو د پناهندګۍ کیس هم ورکړ ځکه دا سلسله او ترتیب هم داسې و او په هغه ځای کې بیا څه موده په بر کې ونیوله چې دا د قبلېدو د کیس خبر او د وکیلانو په مرسته باندې او بالاخره یو اسناد ومنل چې ته کېدای شي دلته پاتې شي ولې ته باور وکړه چې دا مبالغه نه ده زما په ټول ژوند کې یوازینی اشتباه یوازینی پښیماني یوازینی سخترین درد همدغه ده چې زه له هیواد نه تللی یم بل هیواد ته زه باید دلته پاتې وای زه باید نه وای تللی ما باید دا خپل داخلي مشکلات مې تحمل کړي وای خپل کلي کې مې په پیاز او ډوډۍ ګزاره کړې وای لیکن بهر باید نه وای تللی اوس مې چې اولادو ته زه دا خبره کوم هغوی کې تعجب کوي چې نو ولې پلاره ته دونه پښیمانه یې خو بیا به نه راتلې ما چې نه پوهېدم دغه ټول معلوماتونه دغه حالات خو ما نه لیدل صرف اورېدلی وو چې هلته د ژوند سهولتونه ډېر دي صحیح ده ډېر به وي خو معنوي ارزښونه له پښتنې لاندې راځي او په هر صورت هغه ډېرې ترخې شپې ورځې به چې تېرې شوې خو بالاخره فامیل او دا ژوند هلته حداقل هغه درسونه اولادو شروع کړل او اوس سپین ږیری سوم په ځوانۍ کې تللی یم اوس بیخي سپین ږیری او دا زما دپاره ډېرې ترخې شېبې وې سره له دې چې هلته صحیح ده د بشر د حقونو په اړه یا مختلفو عناوینو باندې هغه څوک چې مهاجرین دي په هغه وخت کې تعداد مهاجرینو کم و د کور و د سرپناه و د یو مدد معاش یا هغه سوشل سکیورټي دغه څه ورته وایي ده مرستې هغه مرستې کېږي او دا سوي دي مګم هغه ارمانونه او هغه هیلې او هغه تاریخی ویاړونه د خپل هیواد سره په نظر کې مجسم کوي له و سره یو مقدار په فاصله کې راځي او دا بیا ډیره ربړون کېده جناب در صاحب حالت په کوم کارونو فعالیتونو باندې تاسو بخت وای خازو خو چې اول لاړم البته بیا مې تاسو مخ کې ویلې چې خپل درسونه مې تعقیب کړ ولې په څنګه دیږي کې په مزیمنی دغه کاغذونه تقسیمول دا دوی ورته لیفلیټ وای یعنی لاړو به دوکانونو ته رستورانونو ته او مغازو ته دوی ته به مونږ ورته ویلې هغه وخت کې دغه انټرنیټ دغسې هغه نه و فعال نه و او موبایل هم نوي نوي دغه شوي و مروج شوي و او دا د مارکیټینګ یا د تبلیغاتو دپاره دوی له هماغه پخواني میتود نه استفاده کوله چې هغه د اعلاناتو تقسیم و بیا به مونږ په مجسمه توګه دغه پاڼې ورقې چې هغه هم سخته کار و دا به مو واخیستې په پښو به ګرځېدو مثلا په یوه ایریا کې که د مثال په توګه ووایو چې خیرخانې سیمه کې په داسې سیمه کې به یو رستوران یا یو مغازي دا به غوښته چې هلته دا اعلان کور په کور تقسیم شي بیا به مونږ دا یا لکه د اخبار ویش نو د اخبارونو ویشل د لیفلیټو تقسیمول له دې نه هم شروع کړه ډېر بوټونه هم پکې زاړه کړل او د ډېرو دروازې هم ورټکول او دا کاغذونه مو ورکول دا یو ستړی کار و په حقیقت او دې ولې حاضر بیا لږ زره ښه یم دا و چې د کولیسترول او د شکر او د دې ګرځېدم ډېر دا و بیا وروسته چې یو څه رڼایي راغله یو دوه وارې مې یو وارې مې دغه وکول دا د وریځو دا وریځې نه دي دا وریځې م هلته راواردې کړې بیا د ما لور چې فارغه سوه هغه اوس وکیله ده هلته دا مشره لور مې ایلی جانبدار بیا دې یو مشوره راکړه چې پلاره یو شی مې راوړو له خارج نه چې هلته یې خرڅ کېږي کېدای شي ګټه کړي بیا د هغې په مرسته باندې مې یو کمپنۍ ایجاد کړه نو هغه وریځې به بیا ما جوالیتوب مې خپله کوه یعنې په دې معنا چې ځکه بل ته که پیسې ورکول خو بیا ګټه نه کوه نو دا به بیا ما خپله نیولې ته باور وکړه چې دا لاسونه ما ویل که اوږده سو بیخي دا خلطې به 15 کیلویي ولس کیلویي به وي دا به مې اخیستې بیا به مې دغه حلال میټ دوکانونه ورته وایي چې د مسلمانانو د غوښې خرڅولو د وریځو د دې موادو پلورنځي به وه دوی ته به مې دا وریځې وروړې په هغه کې یو څه دغه کېدل بیا کله چې دا د امریکایانو نور بدلون راغی او د پاسپورټ یې ماته راکړ نو ډېره مینه مې وه بیا نو خپل هیواد ته پسې راغلم بیا مونږ یو سیاسي سازمان یو هلته هم درلودې نو هغه مې واخیستتم په افغانستان کې راجستر کړه هغه پروسیجر د سیاسي ګوندونو لږ ډېر هم سو کنه په هغه وخت کې تنقیدونه هم زیات وه د ملي دریز ګوند په نامه باندې بیا دا دوستانو زه د دې ګوند د مسؤول په توګه ومنلم او هغه ثبتو راجستر شه په وزارت عدلیه کې ډېره زیاته مننه جانب در صاحب درنو لیدونکو لنډه دمه لرو له دمې وروسته بیرته راګرځي کوس موږ ملتیا وکړئ
بیرته را ګرځو. موږ سره پاتې شئ. ستړي مشه درنو لیدونکو په دې هله چې تر اوسه مر سره ملتیا کړی یو تازه سلام هغه لیدونکو ته چې هم د اوس مهال زموږ له خبرونه سره یوځای شوی دی او تکل د دې لري چې خبرونه را سره تر دې دمه وګوري نو په دې هله چې تر پای را سره ملتیا وکړي جاندار صاحب مخکې تاسو یادونه کړ چې کیسه مورختیا هم ډیر ډیر ځې پښتنو وکړو چې کله مو له سیاست سره مینه او علاقه پیدا شول او لڅ وخت مو سیاست ته مخه کړه دا ډیره جالبه پښتنه ده تاسو ته معلومه ده چې ګران افغانستان د دوه امپراتورۍ په منځ کې یو د لوبې په مرکز باندې بدل شوی و کلونه کلونه پخوا او زموږ حکومتونه هم اکثرا د دغو لوبو یا قرباني شوي و یا د دې لوبو په نتیجه کې یو ډول رامنځته کېدلې سبب د دې لوبو شوی و نو کله چې زه په متعلم وم د ورځپاڼو سره مې لږ لږه علاقه موجوده وه او په سند کې زمونږ ځینې استادان داسې و چې هغوی سیاسي فعالیتونه لرل ولې په ډېر څرګند توګه به یې که مسایل نه مطرح کول نو په ضمني توګه به یې ځینې سوالونه مطرح کول او په ضمن کې زه چون د میدان ښار چې ورته میدان وردګو ولایت یم د مرکز یم نو هلته په هغه وخت کې دغه د خانانو بزګرانو ته ومه ایسا ورکوله یعنی شپاگه خروار عاید کېده دیو زمکوال دیدی به یو خروار بزگر تا ورکول او شپاگ خروار به بیا منگا اخیستل یعنی زمکوال با اخیستل زمان پلارم خدای دیو به که دیر متدین سره و او بزگر دیقان درلود او پکور که مزدورم درلود خدا ډیر مهربانه سړی و متدین صوفي سړی و اوس د ولس د ده په نوم باندې د یو مسجد جوړولو تجویز هم مطرح کړی او کار یې شروع ده چون محبوبیت یې درلود او ډیر سخي سړی و نو د هغه سخاوت و د مهربانۍ انګیزه دا وه چې زما په دې مظلومو خلکو په بزګرانو مې ډېر زړه وسوځي او قصه داسې راغله چې مونږ دا درمونږ برابر کړی و زمونږ هغه دیقان نعیم نومېده خدای دې جنتونه ورکړه ډېر باتقوا سړی و نو ما ورته وویل چې دغه غنم نیم ته یسه ځکه تا کار کړی او لپسری تر مونې دې زحمت ایستلی نو دا کې خو یې تا برخه ډېره جوړېږي هغه چې سبا ته هم دا یې طالب بیا زموږ پلار راغی و حاجي صاحب دا زوی دې داسې راته وایي ما پلار مخته را وړه ماته وایي چې زوی زه خو له ده سره ډېره مرسته کوم دی خو له نورو بزګرانو نه متفاوت ده جامې هم ورته کوم اضافي وشر چې دا برخه هم ورکوم او کومکونه ورسره کوم ما ورته وویل چې پلاره تا خو د دوی نه بس کېږي تا خو ډېره هغه ده یعنې هر صورت دا واچوه چې ما وغوښتل چې د هر لاره باید وي ظلم باید په ټولنه کې نه وي او غربت باید ختم شي ډېره مننه وبخښه زه لږ زره حواس مې هغه دي رقیق دي نو هغه وجه وایي چې ما مبارزې ته مخه کړه یو احساس در سره پیدا شي بلکل په یو ښه نیت او د شریعت په چوکاټ کې د خپل مبارک دین په چوکاټ کې دغې لارې ته مونږ هڅه وکوله چې ښه اوس څنګه حل لاره باید څه وي بلاخره همدغه دلیل و چې بیا زه بندي شوم په 55 کال کې هغه وخت حکومت سره له دې نه چې د بزګرانو لپاره شعارونه درلودل خو هغه میتود یې غلط و او عواقب هم خراب وخت نو په دې ترتیب سره د ما له سیاست سره علاقه پیدا شو بیا پس له 55 کال نه زه سیاسي مسایلو سره فعال برخوال پاتې شو ډېر ښه را به شو مخکې چې زه پوښتنه وکړم بصر کې ما نه و لیدلی دا یم پسې ارام راغلی هر وخت چې راځي او غږ کوي نن داسې راغی چې جوړې په خیر نه یې مېلمه سره ستړي مشي وکړله همداسې راغی غلی ودرېد خفه غوندې نه پوهېږم داسې خفه هم نه یم خوشحاله هم یم په دواړو کې درمیانه یم دا خبرو کې زه ګنګ شوم او زه اوس غواړم که نه چې دغه سیاست او شاعري ته مخه کړم ځکه چې
زم دوت تشويش وړای ما چې دا مثال دغه برخه کې ملک کار نو ارسه استعداد غوړي کنه دا استعداد په ځان کې ته ویني ولې نه وینم زه تعلیم نه کړای دا پروډوسر یم د خبرونه رئیس یم د مشکل څه دی دا خو څه اسانه کار دی راځه جناب درس څخه پښتنه په څنګه تشریح کولای شي کنه کوم شعر دی لیکلای او شعر ملیکلای خو اوس نه ده هغه د شپې شعر ملیکلای دا وروه دا شعر لیکم هغه چې اما ان ټوب شعر نه څه دی ایو رقم شعر په چا باندې چې هغه په ریان راشي ایا وازه ټوب کې مامه دی ورته چې کور ورته دی ور ونه چې پیریان وي پیدا سوي کور نه سيزي و هغه کار به نه کوم بیا بیا متوجه یم اوس د دغه هغه نه پښتنه ده چې دا شاعري او دا سیاست کې به زه کار وکم که و به نه کوم ها دا چې شعر خو دا نه ده چې سړی درس وایي اوس دی کې بیا شعر وایي شعر انګیزه ته او یو خاص رواني او سایکولوژیک حالت اړتیا لري تر څو پورې چې یو سپه یو حالت په تاسو راځي بیا شعر وایي ځینې خلک د اصولو له مخې نه جوړوي هم لیکن په هغه شعر کې بیا کوم خوند او کوم هغه جذابیت چې شعر باید ولري هغه بیا پکې نه وي اصول برابر دي مثلا وزن او قافیه او ردیف دا شان سره جوړي خو دومره ډیر آهنګ دی هغه نه کنه آهنګی نه او د آزاد شعر چې دا سره لدې چې هغه ډیر دغه ردیف او داشان نه لري لیکن هغه بیا تخیلات پکې ډیر هغه دی او یو ډول آهنګ لري نو شعر د هر چا کارم نه ده کېدای شي تاسو ښه شاعر سئ او دا په پورې اړه لري تاسو په ذوق پورې ښه مثلا کې اوس تخپل ذوق ترلاسه کړ ځواب مې خو ترلاسه کړ چې اوس دې د استاد نامه یو شعر باید ماته وایي نو شعر اوریدل غواړی نه پرېږدي اوریدل غواړم چې بس خو زه به تاسو یو شعر وایم چې دا لږ سیاسي ده او هغه شاعر یې وفات شوی دی ما خپل شعر نه ده اگر که زه خپل هم څه شعرونه لیکم اوس از ما کتابونه به زما ډریور سره بیرونی کس چاته وایي چې رای وړي خسیم بیرون ده نو هغه دوه کتاب وایي داسې یو شعر وي چې زه هغه کلم لږ په پوه شم که څنګه غواړم نو چې شاعري پیل کې غواړی چې بده شاعري باندې پوه شي ښه جان درس تاسو څخه یو شعر اورو که په ذهن کې مو یې هاوسه په خبره باندې په ذهن کې ده آغا د سلیمان لایق شعر ده وې څل می رابول سیل د ګلو ته زخه چیرې نه يم د باغبان بچای ما د توپانو صفو ته واچوي غواړي توپانو نه د توپان بچای نشی په قفس کې تمیدې نشی دغه الوتون کې د اسمان بچای سر به چټ نشی سرکشانو ته ځان ته څوک وایي د افغان بچای یو دوه بیت هغه پاتې سه یو هغه هغه شرنګ د زولنو د ژوند سندره ده ناچی په زندان کې د زندان بچای ده یو هغه ډیر خسته ډیر کولای غزل دا غزل ډیر خسته شعر وو نو دغه د تام پوښی پدې د سیو کچې تلار شل شمت سره مرسته وکړه او موږ به راشو له جنیدار سره خدا پښتنه وکړو چې د شاعرۍ د ژوند په اړه مرته وي چې کله مو شاعري پیل کړه اصلا خو مخکې تاسو ته عرض وکړم مریم جانې چې زموږ د حواس ډیر رقیق دي زړه مې ډیر کلک نه ده او شعر کې به احساس ډیر زیات مهم او دا د زلمای ومه هغه وخت کې چې لومړی شیر ما ویلې عنوان و پاک ارمان اوس د ما په اختیار کې نه ده دا فکر کوم چې د انیس اخبار نشر کړی و او دا مې د ژوند ښه خاطرام و نو او دومره ډیر په دا اصول باندې موارد نه ومه بیا آهسته آهسته چې د نورو شعرو او اشعار مې ولستل یو څه غزل سره بلاسوم بیا په دې پوه شوم چې غیر د غزل نه آزاد شعر هم شته او نو د مثنوي په شکل باندې څلوریزي نو ما زیاتره چې څه لیکلي دي هغه څلوریزي دي او غزل هم شته هم په فارسي باندې او هم په پښتو باندې او نو شعر لکه مخکې مې چې عرض وکړ دا یو حالت لري همیشه ته نشي کولی چې ولیکي او کله که بیا قلم او کاغذ سره نه ذهن ته د سراسي ودي نه لیکه هغه بیا نه تکرارېږي بیا نو د عوام مرغه درنه والو شعر باید ځان سره قلم او کاغذ قلم او کاغذ باید همیشه ځان سره ولري اوس خو اسانه ده ټلیفون ریکارډر دی وس او دا سهولتونه اوس من سره راغلي دي نو د شعر او شاعري یو خپل غزل زه شاعر نه یم ځان ته شاعر نه یم لیکن صرف هغه کوم احساسات چې ما لري دي تقریبا یو څه په آهنګینه توګه مې کله نا کله بیان کړی دي یو څه یا په آزاده توګه باندې او متاسفانه چې په یاد کې مې نه دي او یو مجموعه دې ما نشر شوې ده په نوم دی لیربه او دا لیربه نوم ځکه ورته کېښودل شو چې د موږ په پښتو ژبه کې ځینې ډېر سوچه ډېر خواږه ډېر په زړه پورې وایي یا اصطلاحات دي دا لیربه هم دغه اصطلاح هم یو څه
کلو بانګو کې مسافر شوی او له خارونو خبر دومره منه یو وسمه عمله د کېدای شي څوک زما لیدن کې په کوم نشه راځي چې دې په معنا باندې پوه شي چې دا څه معنا لري نو دا ما وغوښته چې دا له مسافرینو راوګرځي او دا استلا بیرته خپل ځای پیدا کړ تاسو کوم وخت د پسرلی کې د کوچانو خیمو خواته ورغلی واست اول ته په هغه وخت کې چې دا رمی میګي او وری سره یو ځای یو خپل یو فضای یو خاص حالت نو ما چانه پکتنه وکول چې دغه څوک چې دا غیر وسلی میګي دا وای دا خوشپونده مونه چې دا وری را وسلی دام شپونده نه دا وای لیر بده یعنی هغه څوک چې وری پالی دې وری یو دې ساتنه کوي واغه بیا یې د مغه خیمه یا غدشت شاوخه کې سروی او بیبرته راولی هغه ته لیربه وای او نو دغه مجموعه نوم هم لیربس ښه جناب درس د کوم شاعرانو شعرونه مو ډیر خوښیږي او ډیر لولای ولا رښتیا خبره چې شاعران ټول معزز دي د قدر ور دي خو په ما باندې چې ډیر اغیز کړی و د سلیمان لایق شعرونو په ما زیات اغیز کړی و ځکه چې د په شعرونو کې ډیره د وطن مینه او دا ستاینه پکې سوی دا او د ډیر غریبانو ته هم پکې ویلي دي لکه هغه جوالي ته یو شعر ویلی کنه ته چې کرې ورځ جوالونه چلې څنګه دي د ملا دردونه څنګه دي د شپې چې په لامده غولي بیدسي څنګه دي د نیمو شپو خوبونه څنګه دي او تی چې د ژوندون ته مجبور کړې څنګه دي د نظام خوندونه څنګه دي نو دغه شعر دغه مکتب چې دا مال لپاره ډېر د توجه وړ جناب درس اوس هم شعرونه لیکي او دغه کچرته مو پخوانی کتابونه د شاعرانو لوستلي اوسي او د اوسنیو شاعرانو دغه د شاعرۍ توپیر پسې کې تاسو ګورئ شاعری خو ګوره په څو برخو کې کېدای شي د طبیعت سټایل د ښکلا سټایل بالکل او ځینې شعرونه بیا هغه ډېر هدفمند دي چې هغه د ټولنیزو اړیکو اجتماعي عدالت او د نظامونو سره تړاو پیدا کوي یعنی لکه مخکې چې محترم په دې ارتباط پوښتنه وکړه سیاسي بڼه غوره کوي نو په دغه مختلفو کټګوریو سره ویشلی شو او خصوصا د فارسی په برخه کې مو د پښتو برخه کې ولی خوشحال خان خټک بیا دا رخیص اشعاری ویلی دي یعنی د ځوان ټول اړخونه پکې رانغښتي دي مختلفو برخو کې د ښکار نیولې رازم نیولې او تر بازم پورې ټول پکې رانغښتي دي د رښتیانه یو ډیر پیاوړی او یو الگو کېدلې سي نورو شاعرانو ته په دې ترتیب سره ځوان شاعران چې دي دوی هم زه فکر کوم چې ډیر کامیاب دي د خپل وضعیت سره اشعار ویلي دي اوس کاروان ډیره یادونه کیږي کاروان صاحب نه دی د کامیابی نو داسې په لاسهاو شعرا خو زه خو د شعر یو علاقمند دیم شاعر نه یم نو صرف یو مینه لرم د شعر سره او اغیز را باندې کوي ولی هغه اشعار چې هغه ټولنې ته یو سمت ورکوي یو انګیزه ورکوي د عدالت غوښتنې د پرمختګ د صمیمیت او د ملي یووالي او د ګران افغانستان مینه پکې نغښتي هغه اشعار د مال نظره ډېر ارزښت لري ځکه چې موږ چې له هر څه ویل ښار ووځه له نرخه نه موږ چې هر څوک په دې نړۍ کې هیوادونه دي په دې نړۍ کې مختلفې د هیوادونو مختلفې ګټې دي او موږ په یو جغرافیه کې ژوند کوو موږ باندې به خپل هیواد ګران وي دا د موږ د عزت او د موږ د پرمختګ او د موږ د راتلونکو نسلونو لپاره یوازینی ظرف دی چې باید ښه وساتو نو هغه شاعران چې د وطن په اړه باندې شعرونه ویلي دا ماته ډېر د پام وړ دي نور هم ډېر د قدر وړ دي او سړی داسې هم نشي کولی چې د ښکلاګانو له ستایلو نه سترګې پټې کړي د طبیعت ښایست د ګلونو ښایست دا ټول د قدر وړ دي ډېره ښه ده ډېره زیاته مننه جناب درس صاحب درنو لیدونکو لنډه دمه لرو له دمې وروسته چې راګرځېږو همکاران به مو د ګیم وسایل هم چمتو کړي ګیم برخه لرو بېرته راګرځېږو زموږ ملتیا وکړي بیر تر اگرزو مکسرا پات شي ستړي مې
وشي درنو لیدونکو خره خلاص په دې هله خبرونه به مراسم تر دې دمل لیدلې وي او خوان بم تری خسته اوسي لام هم خبرونه دوام لري د کیسې برخه ده جانبدار صاحب او حشمت حشمت خو پی کی تاسو به ومن چې د کیسې په برخه کې مو کې ذهني پوښتنه کو او چې تاسو او یا حشمت د پوښتنې جواب راکړ نو جز بس خي او که جواب مرانه کړ دغه چکنی ته ترخه د مرش ډیر لري نو په دې هله چې مرش په تاسو باندې نه لګيږي او پوښتنې مام جواب کوي او وینې خوري نو او که لازم شه نو خوري به ځکه چې جواب بلې الله دې خیر پیخي او زه مریم بیا چې زین پاره ما ته پینځو پر حساب کوم او هم دسې هم پرچی دا چې مونږ پښتنه خو تیر شي وخت یې شي بیا دا وای زه به حساب وکم نه نه زه زړه صحیح ده پهل به کړو جناب تاسو بل مې پښتنه بل تاسو خو کړو هغه څه شه دی نه لاس لري نه پخې خو لې وزه څه بل ځای سفر کوي یو دوا لاس لري نه پخې له خلیا وزت خبر زده سفر کوي څالو نو بغوند یو شی به ینو پیندا بچی چې لاس په خنور یو ځای نه جن درس بغوند یو شی به ګو ببی او ببی نو څو کار ببی ښه زو مو چې دای سم د تاسو کول سي چې جوس خي مهرباني تاسو باندې دا ټول جوس په یو ورځ کو نه دا دا نه لګ بچی یو یو اقتصاد به کوي دا څنګه ډیر دی ښه تر اخره په خپل اشمت تاسخه هغه څه شه دی چې په کورنۍ کې 15 دی او په خار کې 3 یو 2 3 4 هغه څه شه دی چې په کورنۍ کې 15 دی او په خار کې 3 وروف زدا کور کومه سیده کور کې 15 ده کور کې نه کورنۍ کې کورنۍ کې 15 ده یو 15 وروف ده 2 او خار 3 وروف ده 3 ها بس که جواب څنګه ده 15 صحیح ده بس جو سره بچا نه لکه چکنی او نو خره یوم نه پیګم نو مریم سوال نه بیا خلک سوال دته وکړه چې چکنی وخوري ها صحیح ده بل پختنه بل چنه درس ته خو کړو چې هغه کوم لونځونه دي چې اذان ورته نه کیږي ها دا خو د جنازې لمانځه کیو د اختر په لمانځه کې فکر کوم صحیح شو صحیح شو بسر کې بيخي چې څه په خپل ځواب ته به حساب کوي دا دې ته خو غوږی خجرم درس چې ودري او څه دې نه خو په خپل ځواب کې خو سره تاثیر لاندې برازي بیا خصوصا چې خویندو ته سره ځواب وای نو دا تاثیر دو چانس یو ډول د زمونږ ټولنیز هغه د غسیده کنه نو اوس موږ چې دا څنګه درس په خپل ځواب ولا تاسو کولای شئ چې جوسوس خي ډیرم چاګلیتم سګ خوښ شګلې نه بلې پښتنه بشمن تاسو څخه وکړو چې هغه څه شي دا چې نه پخېشته نه لاسونه پس په هوا وایي وا پخېشته نه لاسونه اها پس په هوا وایي څلور دا خټوب ده 15 مطمئنه هو خړه ده صحیح به هو او صحیح نه ها صحیح ده خټوب ده نه خېل لري نه لاسونه ته بل جواب مو وایې یو خټوب ده بل خا ناغه توپ سیدا نور چایانو کې داسنه سیدا که پختنه دي جواب دي بدل کړه وي به مدمن چکنی خوړل جواب دي سم دي سیدا او جسوس کا سیدا خا جانب دار صاحب بل پختنه بل تاسو خو کړو جانب دار صاحب د افغانستان هغه کوم ولایت چې سرچپای ولي کو نو د صحت معنا ورکوي او صحت معنا چې ورکوي نو یو دوا درای سالو روغ کنه روغ غور پینځه غور بیبی کنه لکه خام می وره پختنی تاسو سم جواب ورکړ جناب درس تاسو کوله سي جوسوس خې نه پیغام چنن پروډوسر پختنی اسانه جوړ کړی دی کوم مسله دار چې تاسو ډوړو پختنی زده دي نه جناب درس په خدات لایق ده ماشاءالله خا خا سیدی خا تاسو خبر اوس بل پختنه وکړم سم ده او دا پختن رستي پختن انده داسې به کوچل دار څه هم ولا جن داسې څه هم نه داسې زه یې لمن نه مچته چګنی پکې خو سیده هغه کومه ونه دا چې لرګای نه لري ورکه سو یارا یو تاسو ته زه انټرېس یارا دا ذهن زما دومره چابک نه دی خو یې به فکر وکړي هغه کومه ونه دا چې لرګای نه لري زه دا پلاستیکي ونه وای کنه او پلاستیکی ونه نه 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 مریم نا کل بنور کې چاکنی ده شي پلاستیکی ونه اور ته وایم تر اساس چاکنی ونه خو پلاستیکی ونه د مرګ نه لري نه نه چاکنی یو اصلي ونه اوسي کنه یو څه شي تبيشتم لري نو موږ ولې غیر اقشه ان تلاشو مهرباني نه چاکنی ده شي چاکنی نه خو دا ته نه دو هغه پختنه و استاد پختنه ما جانم درته تاسو به مزدا وخوري سيده روسه لغه پز پختنه تاسو
دا خو دا چې اول جوس بخره بیا هغه وروسته بیا چګنی بخره بیا ډیر تاثیر کوي دا خو چې سم مغرور اجازه ده ها نو د سده شمات خیر چې زما هیله دې پوره کړل چګنی به خورل پاتې کېدل صحیح ده بیا به لیدونکو فکر کوي چې ټول ځوابونه ماته ستویلې دي په داسې څه نه ول پښتنې یو څه اسانه ملې او د جنت درس هم زده وي او ستا هم چی شی و هغه ځواب دی ها دې ځواب زده کړم اتمی کبل خبرونه کې بیا پلاستیکی خو نه پلاستیکی ونه تاسو دې کېلې ونه ده ها ولې لرګې نه لري نه لري لرګې نه والا دلته خدا دا متنازع پښتنه ده په دې باندې کې دقیق بحث وسی خو دې کېلې لرګې ده لرګای ده کېلې لرګې لرګای نه ده خیر پرځندې ونه خو یو هغه لري کنه خو سخت وي کنه دا ونه دې کېلې خو جګې لوړای کنه نه خدا چاګنی چاگنی تلارا جوڑا کر صحیح دی دیر زیادت مننا چاہتا ہے تاس خواہ مننا درنوری دوں کلان دا دمال دورو تر حقی چیز بکام کران دا وسائل برتا ٹولوی برترا کرزو برترا کرزو مکسرا پات شئی خره خلاص درنو لیدونکو هیله د چروک جوړ وسي او کله شپه به مو پیل کړی وي موږ سپوږ مخ خبرونه تاسو ته وړاندې کوو په دې هیله چې خبرونه را سره د پاتې شی به وګورئ حشمت خوړه تیر شې ویری خوړه چمتو ده بیخي بیخي ها نو ته تر هغه خوړه را وړه سمه ده سمه ده او زه بل جنبدار صاحب څخه یو بل پښتنه وکړم سمه ده ها جنبدار صاحب پښتنه خو په پات صورت پریږو ځان سره مو کتاب را وړای دی مخکې مو نوم هم واخیست نو د دې کتاب څخه به یو شعر مو پیډاله کې مو تام لیدونکو ته هم مننه او ډیر تشکر مننه خیر وزه خو زه خخ ډیر خوښسته غو ډیزاین او غیر ډیکور هم ډیر په زړه پورې دی ولا شمس خان خو ډیر نامه خدا پیا وړای دی په سترګو دا کتاب خو لیربه نومیږي مخکې تاسو عرض وکاو او لیربه د وره پالون کې ته وایي نو مخکې مو ویلې بالکل دا نو د تصادف کوم ځای کې زه تاسو ته زه تا وکړم چې هرڅه برابر شي بس که هم اوري چې تا وړه ته شاعر شې نو زه به څه یې نو که اجازه یې زه به دا تاسو ته ولونم چې شمې به ورته په سترګو کوم ما خو سترګې کمزوري سوي دي ها دا یو شعر دی چې ډیر بد رواني حالت کې وم په لندن کې او ما وی چې زړه مې خای وچاو دی بیا لاره ما ته یو جهیل دی دغه څنګه او ډیر کې ولې لري اما جنبه دې څه ورته وای او قلم او کاغذ را سره و نو زړه مې ډیر پټنګ دا یې نو نه د فریادونه مرګ راشه چې و نه وینم دی وینو سلاونه دی جاهل او بی فت بی غیرت او مجلسونه مرګ راشه نور می خلاص کړه له عذاب له عقاب ټول خاور تور بارود شو هر یو بوټه بمونه د کلی تولی مړه دول امات رباب کډ شوی هر واده جنازه شو په ژړا او په ویرونه چې په ژوند د قبر حال شو مسلط پر دی وګړو عقل تلای احساس کنګل او شیبه شیبه غمونه مرګ راشه ما جلا کړه لمفسده لفساده وجدان پردیس مینه یاغي تختی دلی دی خوبونه دین قانون اخلاق ملند اور تخکاری سم زنگل ده بشر دلی و شوی داړل دی چغی او ظلمونه مرګ راشه ما در واخله ترخه غی کی د خامار چې وا نورم کړي کی دی یتیم او کندو فریادونه نه نه ژمنه جانبداره ژوند به پاله سنگر به ساتي جوړ به کړي لخکر او شروع پر لیوانو يرغلونه کولای سم چې دا تاسو ته علیکم دا کتاب ډیر ښه ده یقینا چې جانبدار سب تاسو په وړاندې خواهش کوم دا در وخت
احساسات نه کنټرولېږي او زموږ اکثره هیوادوال له هیواد څخه مسافر دي. دوی د وطن د مینې تږي دي. اوس همداسې حالات دي چې زموږ هیوادوالو کې میندې او پلرونه د خپل زړه ټوټې د دې لپاره لیږي چې هیواد کې د کار زمینه نه ده مسایده. هغوی په ډېرو کمو غرونو کې مسافرېږي همداسې او له هېواد څخه لرې ژوند تېرېږي. مبارزه پکار ده. موږ باید په خپل خدای توکل ولرو او د شریعت په چوکاټ کې په دې شرط چې څنګه چې حکم کوي هغسې تلاش وکړو او خدای موږ له دې کړکېچ نه خلاصوي. دا اقتصادي مشکلات به محل شي او ګران افغانستان به تل سرلوړی پاتې شي. زه په دې باندې باور لرم او په دې سپینه ږیره خپلو هڅو ته ادامه ورکوم. اوس مې په دا کلي کې یو خبره درته عرض کړم. ما درې یو کمپلیکس مې شروع کړی، یو سړک، یو کلیوالو ته اوبه او یو مسجد، هغه مسجد چې دا خلکو زما د پلار په نوم نومولی ده. او په ډېرو مشکلاتو کې مې په اقتصادي لحاظ مګم بیا مې دې ته ملا تړلې ده. هلته یو کور لرم، مالک نور څه نشو، هغه ګراو کړم ورته، خو دا کار تکمیلوم. هر یو موږ باید په خپل نوبت افغانستان ته خدمت وکړو. هغه وخت دا وطن آبادېږي، هغه وخت تاسو وګورئ د ښځو د حقوقو په اړه باندې رښتیا وایي. خو په دې ټولنه کې دا ښځې په بدو کې ورکول کېدې، د دوی میراث چا نه ورکوه، خو مهرې چې چی و هغه چا نه ورکوه. ښځې باید اقتصادي استقلالیت ولري او دا شریعت دا حق ورکړی. حتی هغه شرعي حقوق چې دي نه رعایت کېږي، ځکه بدبختي ده کنه. نو موږ په فقهي او شرعي لحاظ باندې ډېر ښه اصول لرو. مثلا دغه مخکې ما د بزګر خبره ورته وکوله، حدیث شریف ده که تاسو شوروا پخ کړي او د تا همسایه وږی، که ته هغه سره دا نیمه نه کړې، دا تا ته حرامه ده. نو ولې موږ په دې عمل نه کوو؟ باید مرسته وکړو په دې شرایطو کې. بهر میشتي افغانان هم مرسته وکړي او موږ ټول یو بل ته لاس ورکړو. د تا له احساساتو نه هم مننه چې ما سره دې همراهي وکړه. خوشحاله اوسېږئ. خواهش کوم. تاسو څخه ډېره مننه چې دا ښکلی کتاب مو ماته ډالۍ کړ جانبدار صاحب. نو زه د مطالعې ډېر شوق لرم، په خصوص د ادبیاتو کې د شعرونو او د لیکوالۍ کلاس. ما ډېره مننه، خواړه یې تیار کړي دي. نو جانبدار صاحب، تاسو د خوړو خوند وګورئ، په دې هیله چې دغه ستونزې، دغه کړاوونه او دغه سختۍ زموږ له هېوادوالو څخه لرې شي. او خدای تعالی دې د خوشحالۍ ورځې راولي چې ځل د خوښۍ اوښکې توی کړو. دا خو د درد او دغه احساساتو اوښکې وي. مهرباني، تاسو د خوړو خوند وګورئ. خواهش کوم. خو دې کې ما سره څوک نه دي شریک نو تر زما لپاره وروسته به په خیر خپرونې وخوري. خدای ستاسو برخه ده. ډېره ډېره مننه، ډېره مننه. او ښه ګرمم ده. نو ماشاءالله دا مزه داره ده. که په دې برانډ باندې یعنی تاسو یو هغه ولرئ، دا رستوران به ډېر هم اقتصادي لازه ښي او هم به خلک ورنه زده کړه وکړي. دا خو ډېر مزهدار شی دی پخ کړی. بس ترکیب کې څه شی دی اشمت خانه؟ دا ترکیب کې مایده او کچالو کا ډېر غوړ کم دي چې دا کولسترول والاو تم تاوان نه رسي. جانبدار صاحب، تاسو ښه هم ډېره مننه. یو لنډ کوم پیغام اخلو، که څه هم د خپرونې وخت لږ دی. هېوادوالو ته اوس موږ لیدونکو ته څه پیغام لري؟ د ما پیغام خو دا ده چې د هرې کړنې دپاره یو فکر پکار ده او د فکر د تحقق دپاره بیا هم احساس او سالم وجدان پکار ده. چې الحمدلله موږ افغانان له دې ټولو انساني خواصو نه برخورداره دي. لیکن ولې موږ زر نتیجې ته نه رسېږو؟ هغه ورکه کړی دا ده چې موږ همغږي به نه لرله چې هدف ته نږدې کېدی نه شو. نو اوس په چار دا ده چې ولس او ټول افغانان د دغې نیمې پېړۍ له حوادثو نه د عبرت درس واخلي، همغږي ولرو. په افغانستان کې سوله لومړیتوب لري، په افغانستان کې عزت النفس ساتنه لومړیتوب لري، په افغانستان کې عدالت لومړیتوب لري. دا کار یوازې د امارت اسلامي یا یوازې د یوه ګوند یا یوازې د یوه سړي نه ده.
منګه ټول باید په کول کې یو بل ته لاس ورکو او له تیرو حوادثو د عبرت درس واخلو. دا زما پیغام ده او عرض مې د خپل ولس ته سرلوړو خپلو خلکو ته. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسېږي او ډېره زیاته مننه چې خپرونې ته مو تشریف راوړئ. تشکر د تاسو نوم چې بلنه درنو لیدونکو تاسو څخه هم ډېره زیاته مننه په دې هیله چې خپرونه مو لیدلې اوسېږي. که چا نه وي لیدلې کولی شي چې پر یوټیوب او همداراز د شمشاد نړیوال ټلویزیون پر فیسبوک پاڼې وګوري. په دې هیله چې خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي. تر بیا او بل وخت چې زه مریم محمدي همکاران مې ستاسو په درنو حضور کې حاضر یو، پاک الله مو سپارو. ښه وخت لری، آباد او خوشحاله شند لری. لیدلو مو مننه.